ماشل میاسے صدر حضرت محمد بھائی اور سرا عمران خان بھائی جی زمونگ دے مضبوط و دغٹو پروگرامون منتظم نو حاجی جان زیب صاحب ہنن دیر کو تو پس تاسو دیر خ گفتار و تقریر دے حاضرین و منگ واورے تاسو ٹولو چا چا ملگرو چا پکی کردار دا کرو اس تاسو انتہائی شکر گزاری ہوئی خدا غی سرا سرا زما پیغام دا پاکستان تحریک انصاف دے پلیٹ فارم نا گرد و نواح حاضرین ناظرین او چاہتا جدا آواز رسی دنور پٹو کارکنان جمعیت جماعت پیپل نیشنل نون لیگ دا امن او دا محبت او لکشن دا توجہ ز درخواست کو زمان مقابلہ ستا او سرہرگز ندا تاسون سیاسی کارکنانی ہے منگن سیاسی کارکنانی ہے زد پی ڈی ایم لیڈرشپ نہ بلکہ داغی کارکنان کا مخاطب ہے تاسم سیاسی کارکنانی ہے منگم سیاسی کارکنانی ہے کلا چھ پی وڈاکا کی الیکشن اناؤنس چھی کلا چھ پی وڈاکا کی الیکشن اناؤنس تھی لازم دا چھ سیاسی جماعتوں باغی تھا مقابلے ترازی دا ممکن نہیں چھ پی وڈاکا کی یو الیکشن شی اوزان تا یو پارٹی سیاسی پارٹی ہو یو اقبل کارکن دے میدان تا نکو زائی نہ پمون کی سو کم مسلمان شتا نہ پمون کی سو خم مسلمان شتا مونگا ٹول پختا نہیں ہوں مونگا ٹول مسلمان آنی ہوں تدے وطن باشن لئے ہوں تو چھے الیکشن جو شو نلازم چھے تاسب ہم دے میدان تا روزے وہ سوال دا دے زرا کسچن دا سوال دا سمخامک دم چھے دا الیکشن ہونے جو شو الیکشن خوب اتننن وسم لا کال پس کے دو وجہ سوا دا پنزوں کالو نا پارا دا پاکستان دیوان جناب عمران خان صاحب نا ووٹ ور کرو دا پنزوں کالو نا پارا سندھ پیپل پارٹر آیا خلق کو ووٹ ور کرو بیا دا وقت و مخت دا الیکشن وغیر آگے اولی دا خبر کی چی دا میاش یا دا دو میاش تو خبر دا بیا دا جنرل الیکشنی نو ثابت ادا شوا چی دا عام حالات ندی دا عام الیکشن دے عام طور پر الیکشن دوبارہ ذکر کی جائے او ممبر بہت خورسی یا اغنور خبل سٹ نشی چی نورے یا پس وجل آغاز سٹ خالی شی نو پا غیر اقبا نے الیکشنی دا الیکشن پدی او نبان راغے چی دا سنے چی دا پر پوسٹر بانے تصویر دے پتہ بانے پریشر پریوت چکر وزیر اعظم ہو مستر حاضرین ناستی بلکری ناستی استادان بناسی سرکاری افسران بناسی سوکی دا سکول ماسٹر سے ناسی مستر اپا سٹیل بان شرف سر خان ناستے استاد تھے دا سکول پر ماسٹر بان امپریشر را دی دما دا بچے داخل کا دا ترس میں بھی دما ماز میں بھی اڑارے بھی بعض دا ٹائم پر خبر بچے نمبر بے کمی اخوا بچے تا غریبی ہو بچے والاری یو یتیم والاری نمبر بے خیا غستی اور دیکھو بے خبر بچی ادارہ نمبر ایمہ کمی دنگ دیں گے دنیا دد دیوان ٹیسٹی چی آیا دے خبر ابینا لی اور دے انصاف پئی دے انصاف کئی دے خبر ابینا لی دے خبر اخوہ کئی دے اللہ اخوہ کئی نو پتہم پرشر رازی دے علاقے پتہ ندارم پرشر رازی یو طرف تے یو کون دے نالشی داغی تے ظلم شوئی بل طرف تے یو نوی سڑی دے سیاستان یا دے اماندار سڑی داغی او بسلی اغم موجودی دغه ځای کې د دې انسپکټر صاحب د سټو صاحب د ایمان امتحان دی دا پته ده دا کونډه ده خاونې نشته او چې کله زنانه تاڼې ته لاړه شي نو سوچ وکړه چې که نارینه وي نو زنانه به تاڼې ته تله تله ثابت نه شوه چې د دې پونټ صرف د دې تاڼې پورې دی د دې نه بهر د ایس پي دفتر او د ډي ایس پي او د ډي پي او د سپستای ته د دې پونټ او دا بای چی کم سنبور راغلے دے بغٹ گاڑی کی راغلے دے پالوان راغلے دے نیسا چو کنا پتائی کزے انکار کوم ندے صرف دلتے سٹاپ اغسطے والا سٹاپ دتا تخبیم معلوم دا پا مردان کی ڈی پیو دے ڈی اجی دفتر موتا معلوم دے دا تا پتائی کزے دے دن کے انصاف کوم نزمان او کری زمان تا کری دا تا بچانس پاتنی بغ دے کتے دے ایمان کو کلگی زمانه می پکړه زمانه وټوم نه پکړه د سره نه غواړم چې زمانه قوم په
تاسو مې څه نه پاتې چې کوم څه د عمران خان دی هیڅ هم نه دی پکار تاسو کوم په تاسو کوم چې په تاسو نه شو دای زه څه د قابل هم نه او څه به ورس کوم د سکول په ماستر سره باندې پرنسپل سره باندې او د ټانې په څه چې مونږ هم نه پرشر راځي څو چې ګډي نه مونږ په اعظم باندې به کوم پرشر نه راځي مونږ د وختن خو وختن په کابینت کې دا خبره مخامخ راځه چې په دې سره باندې پرشر دی اسرائیل باندې اما مولي پرشر نه دی صاحب اسرائیل باندې او هغه بسري سو پورې فلسطین نه آزاد شوی اور پیر باندې چې کله په دسمبر 2019 کې دا خبره په میډیا باندې راغله چې په پاکستان کې او جاز راغلی دی اسرائیل ولاړ دی او کې دي چې پاکستان اسرائیل باندې باغ ټیم کې زمون دفتر خان جو نو بیان نو راغله زمون حکومت هم نو بیان نو راغله د پټې پالیسی نو کلیر نو زه په دې چې پارلماني منیسټر په سنټ کې ودرلم او دا مې وې چې په پاکستان کې چا د اسرائیل د تسلیمولو خبره وکړه یوګین د پښتو خبره چې په سنټ کې راغله د خار زمونږ د فورن افس بیان راغی دا پالیسی شو کومه پالیسی چې په سن 47 کې قائد اعظم سره ورکړو ها پالیسی د عمران خان دا پرشر په عمران خان باندې پروتو په وې د یوهودیانو ایجنټ په خپل ایمان د خپل ایمان سوچ کوم ها لږ ځان خبر کا منافقت چې څوک یاد ساته هر څوک څوک کولای شي خپل بچی به دوکه کې زوی به دوکه کې خپل بیبي به دوکه کې خپل لیډر به دوکه کې د جمعه مولا به دوکه کې هر څوک به دوکه کې خپل څوک نشي دوکه کولای یو خپل ځان خپل نفس او یو الله الله ته پټلا چې اسلام د پدې ملک مخامخ څوک ولاړو او د چا د پاریسي او د چا د خوښو چې دا پاریسي د پاکستان د پنځو یا کاله پاریسي بدل شي ولاړو د لاشانې عمران خان د علاوه او بیا ورته ونه شو چې مونږ په دې ملک کې اډه پکا دي اډه دلته د چا سره د چنچانو د فرانکو چې اډه یې کنه غیم چاله نه ورګي وای له دې کنه ورشه او له می طاقت چې دا غي په کوم باندې ملکونه ورانی یو جوړیږي اغه لوی طاقت چې کوم ځای کې کوم خو وړي اسمان نه کړبر اور وړي چې کوم ځای کې وړي ټول راځي او کوم ناس ته په بچو سره بره باندې اور وړيږي چې په کوم ځای کې وړي انت کې شورش پیدا کوي بهر ملک راځي سره قوم خرڅښتا دا دې په ټلیفون ماستي ما چې خرڅښتا چې لاس لاس کار او شل شل کار په ما چې بول اخري اغه یې نه مه نه ساتلی چې کله په دې قوم کې چې نو سلطان پیدا کیږي وای سره وه دغه شوشل کالا لسنس کالا پاری انویسمنت کوي دا د غیله غشان خاموش پراته په چا باندې انویسمنت کوي په میډیا کې لګیږي د نن یو څو کال مخکې په تو کوم نظر باندې سوچ پیدا شو چې دا پاکستان باندې جوړ شو لار شاله قبرونه ته پوسو چې دا پاکستان باندې جوړ شو دا وینونه ته پوسو کا چې کوم د پاکستان په بنیادونو کې دي د جلندر او د هندستان د ګلانو ته پوسو کا په کوم کې چې زنانو په عزت پټول لپاره تنګړي چې دا پاکستان باندې جوړ شو لار شاله هندستان دا ترشلو ته پوسو کا کوم ترشلو باندې چې پلانانو د خپل بچیانو د چیرکو مرهنا لیکلو چې د پاسو په سیګان نه نشي چې زما د بچی عزت تر تر نشي ځکه چې پاکستان د آزاد اعلان شوې لار شاله ترشلو باندې پلو نه ته پوسو کا چې پاکستان باندې جوړ شوې نن تر پاسې ده نن ته ته پوسکه نو چې کله وته وینې چې درکا چې دې دې نه تاس پاسو چې په جلال آباد په کابل باندې ورولم نو دا د سومن امریکای ته وداو ځکه حکومت ختم شو عالمی استعمار ته وداو ځکه حکومت ختم شو ظالم ته وداو ځکه حکومت ختم شو د خپل مسلمان پښتون رو خلاف یاندې نور کول ځکه حکومت ختم شو په امریکا کې د حرمت رسول د خپل د بوت کې شلو ځکه حکومت ختم شو نو یې زارونه تاته سیاست ته د بګیرایشته د سیاست د شادو د بغدای ما
داخره تا ماسره جنگي سياسات کاري لازم د چي سياسي کارکون به الیکشن ناراضي خدا عام الیکشن نه دا سزاوار الیکشن دی د قوم له سزا ورکي چې ستا لیډر زما خلاف راپاسي ستا لیډر د اسرائیل خلاف پدريږي ستا لیډر چې موږ کوم دی ستا لیډر عالمي ورلد آرډر پدريږي يهوديت نصرانيت پدريږي نو زري پاکستان دې کوڅه ته ورولم د اقتدا د کوڅه ته نخلم زه اوس ته ګورم چې دا قوم تا بیا راپاسي کې نه راپاسي که دا غیرتمند قومي دا ایخ قومي دا بیدار قومي دا د امریکي او د اسرائیل خلاف قومي نو دا عمران خان یو پیرما سل پیرما د اسمبلی ته لیږو درو زه د جمعیت او د جماعت او د نورو کارکنانو دنده لرم چې کله د سیاست دا ماحول یخ شي کور ته راشي د جلسې نه کور ته راشي توپې پټکې چې د کلي او په قراره سمئ لږ د ځان سره سوچ وکړه چې دا سړی امریکې کور ته لېږلی په کومه سزا کې لېږلی نو که ضمیر درته جواب وکړو چې دا د امریکې خلاف ولاړو نو دې ټیم کې د عمران خان مخالفت د امریکې ملګرتیا ده دې ټیم کې عمران خان ته ودرېدل امریکې ملګرتیا ده هو چې جنرل الیکشن وي د امریکې خبره به بیا خوکړې بیا درته خپله خپله پارټي ده دا نه په نه وروه چې څومره د موږ نو په ټول ولر دي خپل کې بل کې هیڅ خبر نارمل خبره ده موږ خپل ژوند پېښ کوو زه خپل کار کړم دی ملک صاحب خپل د پټې هیلت ګارد ریسکیو نمبر 1 نمبر 2 اډوكيشن هیلت پولیس څومره چې دلته موږ څکلي روډو ما ګیس بجلی اوس را خبره ده هغه د عام حالات خبره ده اوس خاص حالات دي او دنیا کې مسج ورکول دي چې د پنځو ورځو کالو مې سما په خپل کې کومه پرده جوړه ده زه پیړه تا د ایمان د شتګ نه خلاصوم ما ته نه او د مونږ کزادم هو الله سلام هو الله سلام دا ټول خو سلام ده انشاء الله انشاء الله پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد مرو تکبیر الله اکبر مرو تکبیر الله اکبر رو دلته باندې ټیم د دین د خبره کیږي کومه د سمینا د خپل موضوع ته پر خاطر موږ بین قرارداد پاس کړی کو د حکومت رسول الله پر مستند غسته کومه د قران لازمی تعلیم یا نور د سود خلاف قانون سازی یا د امریکای خلاف یا په سمینا کې د اسلام د پر نور قانون سازی کړي موږ په احسان نه کړي موږ د قسم سره وفا کړي کوم چې موږ اټین شو چې د پاکستان د اسلام د دې د بنیاد د دې اصل تحفظ کوم ان شاء الله زه دا خو یو پیر نه چې سل پیر پاس کوم سل پیر به په دې خبره باندې د اسخت کوم چې خپل نو وو حرمت رسول صلی الله علیه وسلم او د اسرائیل په دې خبره د امریکای خلاف د هندستان خلاف د کشمیر د پاره وو ان شاء الله دا سر به کټ شي کوم کې بنشي ان شاء الله او دعا کوم دا به د امریکای د ربنا لا تاخذنا ان